أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من اكتحل فليوتر من فعل فقد أحسن ومن لا فلا حرج ومن استجمر فليوتر من فعل فقد أحسن ومن لا فلا حرج ومن أكل فما تخلل فليلفظ وما لاك بلسانه فليبتلع من فعل فقد أحسن ومن لا فلا حرج ومن أتى الغائط فليستتر فإن لم يجد إلا أن يجمع كثيبا من رمل فليستدبره فإن الشيطان يلعب بمقاعد بني آدم من فعل فقد أحسن ومن لا فلا حرج رواه ابو داود وابن ماجة والدارمي. دا حدیث حضرت ابو هریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل کړی دی او پدې کې هم څه آداب ذکر دي چې د هغې د خپلولو رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا کړې ده او ورسره دام ویلي دي که چا وکړه نو ښه کار دی او که چا ونه کړه نو ګناهګاري به کوي نه. نو دا کم آداب دي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغې کې اولنی ټکی چې کوم ذکر دی په دې حدیث کې هغه دا چې من اکتحلا کم سړی چې رانجه لګوي نو فلیوتر دا دی په طاق تعداد باندې لګوي. مثلا په سترګه کې رانجه لګوي یو رنجړومي نه دی یو دغه ولګوي دا څه وایي سلای یو سلای بیا دی وروسته بل دی خوا بیا بل دی خوا بیا بل یعنی په هره سترګه کې د 3 ځل سلایي ووهي. او بل یو حدیث کې نقل کړی شوي دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به همدغه شانې هر ماښام اوده کېدو ټیم نه مخکې داسې کول. اوس دا چې د رنجو د لګولو څه فایدې دي نو زمونږ د هغې سره کار نشته. رانجه داسې یو څیز دی چې دا په سترګو باندې خلک لګوي او دا د حسن او د سترګو د نظر او د طاقت د ډېرولو دپاره یو ټوټکه ده او ښکلا هم ده سړی په ښایسته هم ښکاري. نو په دې وجه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې به رانجه لګول نو په سترګه کې به 3 ځل سلایي لګاو. بعضې خلک د هغې دپاره ټایمونه خاص کوي د جمعې په شپه رانجه لګول یا پلانۍ شپه لګول. شیعهګان چې دي په محرم او په هغه ورځو کې لګوي. نه هر وخت شي رانجه هر ماسخوتني او که هر ساري بهرحال د شپې لګول په دې ښیي چې سترګه ورپسې پټه پاتې شي. نو فلیوتر رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي دا 3 ځل لګوي طاق تعداد کې دی سلایي په سترګه کې وهي. من فعله که چا داسې وکړه نو فقد احسن دی ښه وکړه ومن لا که چا ونه کړه یو ځلې وکړو 2 ځلې وکړو نو فلا حرجه نو ګناه پکې نشته. که یو ځلې وکړو نو ګناهګار شو نه 3 ځل پکار ده که 3 ځلې ونه کړه نو څه ګناه نشته خو 3 ځل مسنون شو. ومن استجمر دویمه خبرې دا وکړه چې کوم سړی ځان پاکۍ ده او دسماتي نه وروسته نو فلیوتر هغه د کاڼي 3 استعمال کړي هغه د 3 ځل اوبه استعمال کړي یا د هغه 3 ځل دغه استعمال کړي. فلیوتر هغه د ایثار وکړي یعنې طاق له تعداد د استعمال کړي. من فعله که چا داسې وکړه فقد احسن نو ټیکې وکړه ومن لا فلا حرج او که چا داسې ونه کړه نو څه ګناه پکې نشته. درېیمه خبر رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بل ادب ذکر کو چې د خوراک په ټیم کې سړی خوراک وکړي نو بعد خوراک په دې خوله کې ایسارېږي په دې غاښونو کې مثلا غوښه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې په مانځه ولاړ یې او که بهر ولاړ یې نو چې په خولې کې کم څیز دی که دا په ګوتو راوباسي یا یې په ډکې راوباسي نو دا چونکې د خولې نه بار راووتو نو دا بېرته خولې ته ننیستل خوند نه کوي.
یو خو په دې وجه باندې چې اسیم په محفل کې سړی بدې ښکاري چې یو ځل خولې نه تېد راوباسه او بېرته یې ورته ور واچوه. او دویم دا چې دا په دې زغه کې جوخ پاتې شوی دی نو کېدای شي څښاوالی پکې نو فلیلفظ دا دې گزار کړي دا دې بېرته خولې ته نه اچي. وما لاک بلسانه او که په ژبې راوایستو نو دې مطلب دا دی چې د خولې نه بار نه دی راایستلی ژبې پسې وګرځولو راویسته لاکه ویچقو بلسانه په ژبه باندې راویستو نو فلیبتلیه هغه دې تیر کړي خیر دی د هغې راګودارلو ضرورت نشته. من اکل فما تخلل من اکل چا چې خوراک کاو فما تخلل څه چې د غاښونو د مین نه راوویستل فلیلفظ هغه دې ګزار کړي. وما لاک بلسانه او کوم چې په ژبه وچقاو نو فلیبتلیه هغه دې تیر کړي. من فعل فقد احسن که چا وکړو جو ښه ومن لا فلا حرج او که چا ونه کړو نو څه ګناه نشته. ومن اتل غایت او کوم سړی چې اودس ماتي او اودس ماتي له لاړ شي فلیستتر هغه دې ځان په پرده کې کړي په ډاګه دې نه کښېني. بعضې خلک وایي یاره دا څه دونه غټه خبره خو نه ده. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي حتی الامکان دې ځان پټ کړي پټ ځای ته دې کښېني او که داسې نشي پټی دی نو داسې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فإن لم یجد که داسې ځای به نه مونده چې ځان پکې پټ کړي او ویلي ده چې یو شګه پرته ده شګه هغه لږه لوړه ده د ځمکې نه نو دقې شګې طرف ته دې کښېني او هغې طرف ته دې شا کړي خو داسې به نه کښېني چې په هغې کې سړی بې پردي نو ان لم یجد که بیا یې نه مونده الا ان یجمع کثیبا چې لږې خاورې راجمع کړي من رمل شګې فلیستدبره اقه راجمع شوي ډېرې ترې بیا کښېني او هغې ته دې شا کړي خو په ډاګه دې نه کښېني ولې وی فإن الشیطان یلعب بمقاعد بني آدم شیطان د انسان د دې بدن د اخري حصې سره لوبې کوي لوبې فإن الشیطان ځکه شیطان یلعب هغه لوبې کوي بمقاعد بني آدم د بني آدم په کوناټو باندې څه مطلب یعنی هغه شیطان چې دی په دې ټیم کې ډېرې وسوسې اچوي نو من فعل که چا دا کار وکړو نو فقد احسن ښایسته کار یې وکړو ومن لا او که چا ونه کړه نو فلا حرج ګناه پکې نشته خو بهرحال د شیطان د وسوسو نه د ځان ساتلو دپاره دا بهترین هتیار دی. وعن ابي هريره رضی الله تعالی عنه د حضرت ابو هريره رضی الله عنه روایت دی قال دی وی چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی من اکتحل کم سړی چې رانجه لګوي فلیوتر نو هغه دې ایتار وکړي یعنې طاق ځل دی ولګوي. من فعل که چا داسې وکړه فقد احسن ښایسته کار یې وکړو ومن لا او که چا ونه کړی شو فلا حرج ګناه پکې نشته. ومن استجمر چا چې کاڼي را جمع کړل له ځان دپاره د پاکولو فلیوتر نو وتر ځل دی استعمال کړي. من فعل که چا داسې وکړه فقد احسن ښایسته کار یې وکړو ومن لا او که چا ونه کړه نو فلا حرج څه ګناه پکې نشته. ومن اکل او چا چې خوراک وکړو نو په ما تخلل څه چې د مین نه راویستل فلیلفظ هغه دې ګزار کړي. وما لاک بلسانه څه چې په ژبه باندې وچقول فلیبتلې هغه دې تیر کړي. من فعل فقد احسن چا چې داسې وکړه ښایسته کار یې وکړو ومن لا که چا داسې ونه کړه فلا حرج ګناه پکې نشته. ومن اتل غایته او کوم سړی چې ډکو متیادو له لاړ فلیستتر ځان دې پټ کړي فإن لم یجد که د پټولو ورسره څه شی نه و الا ان یجمع راجمع دې کړي کسیبا یو ټیله ډیرکۍ من رمل د شګو فلیستدبر بیا دې هغې ته شا کړي. فإن الشیطان ځکه شیطان یلعب لوبې کوي بمقاعد بني آدم د بني آدم د کوناټو سره. من فعل فقد احسن چا چې وکړه ښه کار یې وکړو من لا فلا حرج. دا حدیث ابو داود ابن ماجه دارمي نقل کړی دی. عبدالله ابن مغفل یو بل صاحب دی هغه فرمایي چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې تشې میچا دی کول چې دي د دې د دارو نه ځان ساتل لازمي دي. و یو سړی په داسې ځای کې اودس ماتوي چې هلته پکې بیرته اودس کوي لامبي پکې حمام ورته وایي مستحم ورته وایي نو چې دی یو ځل پکې متیادي وکړي بیا پې د پاسه چې دی نو غسل کوي نو د ده به وروسته بیا په ځان شک راځي چې یاره دارې خو راته نه دي شوي نو یو ځل به په ځان اوبه راچي بیا به دا کوي بیا به دا کوي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وی په تاسو کې چې کم سړی لامبي نو هغه دې په هغه ځای کې متیادې نه کوي کم ځای کې چې هغه لامبي ولې فإن عامة الوسواس منه دا ذهن د دقې ځای نه خرابېږي د دغې عام وسوسې د دماغو چې دي دا دقې نه شروع کېږي نو دې په وجه باندې انسان کې وسوسې پیدا کېږي نو د وسوسو نه ځان بچ وساتئ.
من کم سړی چې لا یبولن اودس دې نه کوي پیغمبر علیه السلام فرمایي لا یبولن متیا دې نه کوي احدکم په تاسو کې یو تن ښځه ده او که سړی دی فی مستحمه په خپله غسلخانه کې ثم یغتسلو چې بیا لامبي فیه په دقه دی کې ګوره یو هغه غسلخانې کې چې په هغې کې د لیټرین یعنې د مچادو دپاره ځان لدی او د لمبلو دپاره ځان لدی متیا د یو طرف ته دی او بیا سړی لامبي په بل طرف کې نو هغه په دې کې نه راځي کم دی کې چې سړی په یو کم دی لامبي او پقه دی کې بیرته بیا اودس ماتي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل لا یبولن اودس دې نه ماتي احدکم په تاسو کې یو تن فی مستحمه په خپله غسلخانه کې ثم یغتسلو چې بیا لامبي فیه په هغې کې او یتوضؤ یا پکې اودس کوي نو دا دې ځکه نه کوي چې په ان عامة الوسواس منه عام وسوسې د دماغو خرابېدل د دې وجې نه کېږي نو ګور یو خو مطلب دا چې سړی د اودس متعلق فکرمند کېږي چې جامې مې پلیتې شوي که نه دا خو ظاهري اثر دی خو علما وایي دا په دماغو ټینشن چې دی نو دا هم د دې وجې نه جوړېږي او تاسو ګورئ واقعي په دې زمانې کې ټول خلک د دې هېڅ خیال نه ساتي چې نه ساتي نو هر سړی وایي دماغ مې کار نه کوي مازغه مې کار نه کوي يیر رانه ډېر شو خبره کوم او توجه مې نه برابرېږي نو دا یو علاج شو چې اودس په هغه ځای کې مه کوه په کوم ځای کې چې بیرته مې تیاری کړي دي خجي رواه ابو داود والترمذي والنسائي الا انهما لم يذكر ثم يغتسل فيه او يتوضا فيه او حضرت عبدالله ابن سرجس دی وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بل خبرم ادب ذکر کړی دی چې په کوم ځای کې سوړه ده سوړه یا داسې چاود دی نو په تاسو کې چې کم سړی متیادي کوي نو په دغه ځای کې دی نه کوي ولې ممکن د دننه پکې چېرته ځناوري تسید ور پکې ماری پکې لړمې پکې خود د سعد ابن ابي عباده په متعلق مشهور ده چې هغه په غسلخانې کې مړو او د هغه دا رنګ بدل شو کوم ځای کې چې سړی اودس ماتوي په هغه ځای کې مړو او رنګ یې بدل شو تک شین شو نو خلکو به وایي دا چېرته ده چې دغه سوړه کې متیادي کړي دي او د هغې نه ورته چېرته مار راوتی یا لړم راوتی یا لنډۍ راوتې ده او هغې چې چلی ده که بدن یې تک شین شو صحابي رسولو صلی الله علیه وسلم نو په دې وجه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا یبولن احدکم متیادي دې نه کوي په تاسو کې یو تن پی جوهرن په سړو کې په چاودونو کې متیادي نه کوي رواه ابو داود والنسائي وعن معاذ حضرت معاذ فرمایي رضی الله عنه دی وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې ګوره د لعنتي زګونو نه ځان ساتئ درې زګونه دي د دې د لعنتي د درې لعنتي زګونه دي د دې په وجه خلک سړي ته خیرې کوي لعنتي زګونه دي په دې نه ځان ساتئ دې کې متیادې مه کوئ اتقوا الملاعنه ځان ساتئ د لعنتي زګونو نه الثلاثه درېو نه د درېو لعنتي کارونو نه ځان ساتئ دا کار مه کوئ اولنې البراده فی الموارد موارد هغې دې ته وایي چې زنانه وله اوبو لدي مورد نو د اوبو د راوړو د چینو غاړې ته د ډنډانو غاړې ته چې کوم د عام خلکو استعمال له اوبه تسکي او خلکو ته ورځي نو په هغه مواردو کې متیادې مه کوئ ځکه هلته به خلک ورځي او تا به هلته زیات ښه کړئ نو د هغې په وجه باندې به خلک درته خیرې کوي لعنتي به شي نو د چینو غاړې ته د اوبو غاړې ته هغه ځګونو ته متیادې مه کوئ ځکه یو خو دا چې خلکو ته تکلیف وي دویم دا کیدی شي اوبې ور واچوي ځناورې ور واچوي او دغه اوبه پلیتې کړي نو د اوبو غاړې ته به متیادې نه کوئ دویم وقاریات الطریق د لار په منځ کې به متیادې مه کوئ د لار منځ مطلب نه رانه یعنی د لار د خلکو د تلو لار چې ده په دې کې متیادې مه کوئ خلک به په هغې کې بیا تېرېدی نه شي یا به بي کوي یا به ښخا شي وزول او د سورو خواته کوم ځای کې چې خلک کینی د ونې سوری دی د هغې خواته متیادې ده کمه کوئ چې خلک به ورته کیني سوري ته او د هغې په وجه باندې به هغه هلته کې ماحول ګنده شوي رواه ابو داود و ابن ماجه خشي دریم ادب اخري ادب چې دی نو هغه په دې حدیث کې چې کوم ذکر دی هغه دا ابو سعید رضی الله عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې لا یخرج الرجلان یضربان الغایطه دو سړي دي په یو ځای کې یا دوه ښځې دي په یو ځای کې نه کیني چې هغه یضربانې هغه څه کوي هغه چې کوم دی نو په یو ځای باندې ناستې دي دواړه متیادو ته ناستې دي الغایطه متیادو لپاره د په لاره تللي دي او په پټي کې یا په یو ځای کې دواړه متیاد هم کوي ځان هم کشف یې کړی دی یعنې خپل عورت یې ښکاره کړي دي او ناست دي یو بل څه خبرې هم کوي یو بل ته قصې هم کوي یا د هلکان چې نو دا داسې ورشي او یو ځای ته ناست وي غونډ له شاته ناست وي متیاد هم کوي یو بل سره د کرکټ او د دغه قصې هم کوي
نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا یخرج الرجلان یضربان الغایتا دوه سړي چې هغه په یو ځای باندې د متیازو لپاره لاړ شي او کاشفین دواړو پر دغاغ پرانیستی یعنی لرې کړي عن عورتهما خپل عورت یې ښکاره کړی او یتحدثان یو د یو بل څه خبرې کوي دا کار چې دی فإن الله یمقت علی ذلک الله په دې ډېر زیات غوسه کېږي داسې خلکو ته الله ډېر غوسه کېږي رواه احمد و ابو داود وابن ماجه او دا یو ادب ورپسې بل یاد کې دا مخکې ویلی دی چې یاد شي زید ابن ارقم رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ان هذه الحشوش حشوش د حشیه د حش جمع ده حشیه حش چې دی نو دا په عربي کې هغه ځای ته به ویلی کېده چې کوم دی کې به ګڼې کجورې ولاړې وي د ګڼو کجورو له به سړي به چې تشه اودس ماتاو نو هلته به ورلو ډک اودس به ماتاو نو هغه ځای ته به ورلا به پټو په کور کې په کورونو کې به یو طرف ته دغه شان ځای موجود اوس خو خلک غسلخانې جوړوي خو په هغه وخت کې خو لیټرینونه او دا غسلخانې نه وي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دې حشوشو له کم خلک ورځي نو ګورې دې حشوشو ته پیریان او دغه شانې لړمانان دا اکثر دغه دغونو ته غونډ شوي نو چې کله هم دلته ورشي نو دلته د الله سره پناه وغواړئ د شیطانانو نه د پیریانو نه د انسانانو نه د لړمانانو نه د مارانو نه پناه وغواړئ څنګه ووایه وعن زید ابن ارقم د زید ابن ارقم نه روایت دی قال دی وی چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ان هذه الوشوش دا غسلخانې لیټرونه چې دي محتضرتون دې ته ډېر شیزونه حاضرېږي شیطانان دې ته راځي ځکه خیالات خلکو ته راچي مختلف ګنده خیالات راچي لړمانان ماران راځي نو فاذا احدکم پتاسو کې چې اتا راشي احدکم یو تن ستاسو نه الخلا د لیټرین ته فلیقل هغه د هغې نه مخکې ووایي چې اعوذ بالله زه پناه غواړم د الله سره من الخبث د ګنده شیزونو نه چې هغه نران دي والخبائث او د ګنده شیزونو نه چې هغه څه دي هغه مؤنث دي رواه ابو داود وابن ماجه واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا رب